نن می تعبیر په حقیقت بدل شو. نن سار وخت چې کله له خوبه پاڅیدم ټلیفون ته مې څو زنګونه راغلي وو. موبایل مې چې کله راواخیست سمدستي بیا پرې زنګ راغی. نمبر د افغانستان وو. اوکې مې کړ. د جوړ تازه نه وروسته مې ترې وپوښتل وبخې څوک یاست؟ ځواب یې راکړ. د افغانستان منتخب دفاع وزیر یعقوب یم. ریکارډ مې شروع کړ. ځواب مې ورکړ. وزیر صاحب جوړ فخر یاست؟ ویل یې شکر دی ستاسو صحت د خدای غواړم. د جوړ تازه نه وروسته یې راته وویل ډېر په تمنا مې زنګ در وهلی او ګران افغانستان ته درته د راتګ بلنه درکوم. راشئ او په ګډه د افغانستان په آبادۍ کې راسره برخه واخلئ. پر تاسې د بیت المال پیسې مصرف شوي، باید حق یې ادا کړئ. تاسې ته افغانستان ضرورت لري. راشئ خپل هیواد ته او ستاسې هر قسمه ضمانت درکوم. د مخکې په توپیر به څو چنده ستاسو احترام وي، قدر به مو وي. هیڅوک به تاسو ته په کږو سترګو بد نیت ونه ګوري. هیله کوم هیواد ته راستانه شئ تر څو تاسو ته د ملي ځواک په پیاوړتیا او سمبالښت کې حد نه زیات ضرورت لرو. افغانستان مو ګډ کور دی او په شریکه به یې راپورته کوو. د ټولو خبرو اورېدو نه پس مې ورته ځواب ورکړ چې ستانه ډیره شکریا ادا کوم، ډیر دې متاثره کړم. نه پوهیږم چې زما احساس او ذهنیت به همدا اوس څنګه تعبیر کړم. وزیر صاحب ستا دې کور ودان وي. دا ستا زنګ او دعوت راکولو ما ته ډیره انرژي راکړه. دغه زما لپاره د ژوند تر ټولو خوشحاله او تاریخي ورځ ده. وزیر صاحب خامخا درګرځم، افغانستان به راپورته کوو په شریکه. په دې کې هیڅ شک نشته چې ټول افغانان سره ورونه دي. وزیر صاحب خدای پاماني واخیسته. په وروستیو کې راته وویل جنرال صاحب د خدای پامان.